دا خاغلی منصور خټک صاحب یو غزل. ملګری به مې اخلي ډېر خوندونه د غزل نه، ملګری به مې اخلي ډېر خوندونه د غزل نه، چې لولي یا اوروم ورته شعرونه د غزل نه. چا هم چې کړي نه وي خپل عقل سره ډزې، چا هم چې کړي نه وي خپل عقل سره ډزې، وړي د ځان سره به مې پندونه د غزل نه. غزل مونږ پښتنو چې د پښتو په رنگ کې رنگ کړو، ډېر خلک کوي اوس مو طوافونه د غزل نه. منی که نه منی خو ډېر زمانه متاثر دي، په بډه وهي ځکه مې رنگونه د غزل نه. د زړه وینې چې ورکړې مونږ غزل ته پسرلیا، د زړه وینې چې ورکړې مونږ غزل ته پسرلیا، شرمیږي به وستا ښکلي ګلونه د غزل نه. ډېر زر به د غفلت د خوبه واړه را بیدار کړي، ډېر زر به د غفلت د خوبه واړه را بیدار کړي، په زړه کې ډېر لرمه امیدونه د غزل نه. پښتون یمه پښتو باندې شیدا یمه منصوره، پښتون یمه پښتو باندې شیدا یمه منصوره، په جون به یې وانخلمه لاسونه د غزل نه، په جون به یې وانخلمه لاسونه د غزل نه.